A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. The class 9 mathematics chapter number 6 बनन बाकायदा शुरू को. Chapter number 6 algebraic manipulation. په نننی لیکچر کې با HCF یو. HCF means highest common factors. highest common factors څه ته وایي؟ په نمبرز کې एग्जांपल اخلو. فار ایگزامپل موږ سره 45 او 60 دوه نمبرز دي. فیکټر څه ته ویل شي؟ هغه نمبرز کوم چې 45 پوره تقسیمي دا د 45 فیکټرز دي. دغه شان هغه نمبرز کوم چې 60 پوره تقسیمي دا د 60 سری دا د 60 فیکټرز دي. د 45 فیکټر سره 1 د 45 فیکټر دی. ولی 45 په 1 تقسیمیږي، په 2 نه تقسیمیږي، په 3 تقسیمیږي. 3 فیکټر دی. صحیح ده؟ دغه شان 9 چې 9 فیکټر دی، 5 هم فیکټر دی، 9 هم فیکټر دی. صحیح ده؟ 15 هم فیکټر دی او 45 هم فیکټر دی. یعنی د 45 فیکټر چې دی هغه 1 3 9 5 15 45. دغه شان د 60 فیکټر چې دی کوم انسی دی چې هغه باندې 60 پوره ډیوایډ کیږي. 1 دی، دغه شان 2 باندې هم کیږي، په 3 هم کیږي، په 4 باندې هم تقسیمیږي، په 5 هم تقسیمیږي، په 6 هم تقسیمیږي، په 7 نه کیږي، په 8 باندې هم نه کیږي. ها 10 باندې کیږي، دغه شانې په 10 چکه 60 10 باندې کیږي، 12 باندې کیږي، 15 باندې تقسیمیږي، ها 20 باندې کیږي، په 30 باندې تقسیمیږي او په 60 باندې تقسیمیږي. یعنی د 60 فیکټر چې دي 1 2 3 4 5 6 10 12 15 20 30 and 60 دې ته ویل شي فیکټرز. صحیح ده؟ کامن فیکټر څه ته ویل شي؟ اوس د دوړو کامن څه دي؟ داسې کوم فیکټر دی چې هغه د 45 هم دی او د 60 هم دی. نو 1 دی، موږ وایو کامن فیکټرز. د دوړو کامن فیکټر چې دی هغه 1 دی، 3 دی، 1 دی، بل 3 دی، دغه شان 5 دی، بل پکې سره 15 دی. دې ته کامن فیکټر دی. دا 45 او د 60 سری کامن فیکټر دی. نو څه شو؟ دا کامن فیکټر شو. هایست کامن څه دی ویل شي؟ په دې کامن فیکټر کې د ټولو نه غټ فیکټر څه دی؟ هغه 15 دی. د 15 ته ویل شي HCF هایست کامن فیکټر. صحیح شو؟ یعنی دلته هم د نمبرز خبره وکړه، دوا یا دونه زیات نمبرز په کامن فیکټر کې د ټولو نه غټ فیکټر ته HCF ویل شي، هایست کامن فیکټر ویل شي. که دغه شانې سیم ټو سیم اگزامپل مونږه په پولینایمل یا په الجبریک ایکسپریشن کې هم هغسې شو. فار ایگزامپل موږ سره ایکس سکویر ماینس وائی سکویر یو پولینایمل دی او بل دی ایکس سکویر ماینس ایکس وائی. صحیح ده؟ اوس په دې کې دا که موږ فیکټرایز کو، د دې فیکټرایزیشن څه دی؟ دا موږ لیکلی شو ایکس پلس وائی انټو ایکس ماینس وائی. او دغه شانې که دا موږ فیکټرایز کو نو په دې کې ایکس کامن دی، دا پاتې شي ایکس ماینس وائی. صحیح شو؟ په دې کې کامن څه دی؟ ایکس ماینس وائی دی او دا پکې هایست هم دی، ټولو نه غټ پکې هم دی. صحیح ده؟ نو دې ته څه ویلی شي؟ HCF ویلی شي. HCF مطلب څه شو؟ د نمبرز یا د پولینایملز په کامن فیکټر کې د ټولو نه غټ فیکټر چې کوم دی هغې ته HCF ویلی شي. صحیح شو؟ HCF چې موږ معلومو نو په دوه میتھډ معلومو، یو بای فیکټرایزیشن او دویم میتھډ چې دی هغه دی بای ډیویژن میتھډ. صحیح ده؟ په نیکسٹ کلاس کې به بای فیکټرایزیشن باندې او بیا په هغې پسې کلاس کې به په ډیویژن باندې موږ څه کوو؟ اگزامپل حل کوو او دا به ایکسپلین کوو.